لسم وخت ذکر کړی دی او په دې کې خبره را لنډه کړې ده وی تر دې چې د مخلص بنده دعا هر وخت قبلیږي د کوم بنده د مخلص دو خبرو ته اشاره وکړه یوه هغه کومه خبره چې ما په اوله کې ذکر کړو هغې ته اشاره وکړه چې لازم نه ده چې دعا به صرف په دقه وختونو کې قبلیږي او ځایونو کې دا کوم چې ذکر شو بلکې هر وخت قبلېدی شي نو دویمه ورسره دا خبره وکړه چې د مخلص بنده دعا دا بیا ډېره ښه قبلیږي دې حدیث ته وګوره امام مسلم راوړی حدیث ابو موسی اشعری رضی الله عنه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار یقینا الله د شپې په وخت کې خپل لاس اوږدی دې دپاره چې د ورځې ګناهګار توبه وباسي ويبسط يده بالنهار او په ورځ کې خپل لاس اوږدی ليتوب مسيء الليل د دې دپاره چې د شپې ګناهګار توبه وباسي حتى تطلع الشمس من مغربها تر دې چې نور د مغرب نه یعنی د نور پرېواته د طرف نه راوخیږي د هغه وخته پورې طریقه دا ده او نور به د مغرب د طرف نه کله راخیږي قیامت ته نږدې او دا د قیامت په نښو کې یو غټه نښه او قیامت ته نږدې دقه نښه ده چې کله دا نور د مغرب د طرف نه راوختو نو بیا دا خبره ختمه شوه خبره دا ده چې رب العالمین د شپې خپل لاس اوږدی دې دپاره چې د ورځې ګناهګار توبه وباسي او د ورځې لاس اوږدی چې د شپې ګناهګار توبه وباسي نو د شپې موقع ده د ورځې موقع ده د دې نه دا فایده اخیستی کېږي چې د مؤمن دعا هر وخت قبلیږي ځکه دلته د توبه ویستل یو دعا ده که ته چې توبه وباسي ته دا نه وي چې الله ما وبخه یا الله مانه ګناه شوي ده زه به پښیمانه یم بس ویې بخه راته یا الله معاف مې که یا الله بیا مې تې ساته دا قسمه خبرې توبه کې موږ کوو که دا ته د ورځې کې الله یې دله قبلوي که د شپې کې الله یې دله قبلوي دې حدیث کې د رب العالمین دې رحم ته وګوره یعنی د دې رحم دپاره ورځ او ټیم هغه نه دی ټاکلی خاص داسې کیدی شي چې یو ورځ یو وخت الله رحم د دې عامو وختونو نه زیات کوي داسې کیدی شي خو داسې نشي کیدی چې د الله رحمت بند دی مګر په پلانې ورځ یا په پلانې وخت کې صرف الله رحمیږي دا نشي کیدی وګوره دې انسانانو ته لکه یو سړی دی ښه سړی دی الله وله مال ورکړی دی ښه سړی دی الله وله مال ورکړی دې ورځ وټاکي او دا مال لګوي په خلکو باندې سمې لګوي دې ورځ وټاکي که د چا څه مسله وي د جمعې په ورځ مازدیګر منځلې راځي که نه داسې نه وي یا سهار کې پلانې ورځ زمونږ ځای هغه تاسو ته کولاو دی راشي ستا څه مسله وي بیانوي موږ به ورسره مرسته وکړو الله به توفیق سي بیا هم یو وخت دی داسې کیدی نه شي چې دا ښه سړی زه یادوم دا ښه سړی زه یادوم دا کیدی نه چې دا ښه سړی دی 40 ګنټې تا ته ناستي او ستا مسلې دې حل کوي کیدی شي نشي کیدی رب العالمین هغه رب دی چې هغه سحر ماښام د هغه خزانې پراخه کولاو دي چې څه ترې غواړې څنګه غواړې درکوي او ځکه حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د الله لاسونه پراخه دي سحر ماښام ترې لګوي سحر ماښام لګوي د څه نه لګوي د دې خزانو نه یې لګوي نو دومره کریم او مهربان رب دی زموږ بیا پکې زیاتي څه وکړي په منځ منځ کې پکې ورځې او وختونه راولي هغه خپل رحمت ښه ډېر کړي یعنې معمولي بس بانه الله جوړوي موږ بخي نه بانه جوړوي او چې په دغې کې موږ ونه بخلی شو نو زموږ نه بیا لوی بدبخته څوک نشته اوس ګوره رب العالمین زما دې خبرې ته به سوچ وکړي او ما سره به یې رب العالمین سحر لاس اوږدی ولې چې د شپې ګناهګار توبه وباسي د شپې لاس اوږدی چې د ورځې ګناهګار توبه وباسي صحیح ده که دا روزانه ده دا خبره روزانه روانه ده روزانه تر دې چې نور د مغرب نه راوخېږي نو بیا دې ته پکې څه ضرورت دی چې عرفات په روژې سره 2 کاله ګناهونه بخښي رب العالمین ته پته چې دا بندګان کمزوري دي دوی نه کوتاهي کېږي
کال په منځ کې وله یو داسې یو نعمت او تحفه ورکړه چې هغه وټ کټ په وله ټول وباسي. نو بیا که دنه دغه پاتې شوه یو بیا دله د عاشورا ورځ کې یو بله تحفه درکوي. د راتلونکي کال ګناهونه ورسره بخلی کېږي یا د یو کال ګناهونه ورسره بخلی کېږي د تېر شوي. نو چې دا دې ختمه کړه دلته دا خبره ختمه شوه رمضان میاشت راشي الله بګي هر شپه خلک د اور نه آزادوي پکې لیلة القدر راشي لکه د زرو میاشتو نه زیات چې ته عبادت وکړې دغه شپه کې. نو د حج موقع راشي وایي چا چې حج وکړو صحیح حج وکړو د پیغمبر په طریقې اخلاص به کوو داسې راواپس شو لکه د مور د خېټې نه چې پیدا شوی. نو که چا اودس وکړو ګناهونه به ترې وریږي، که چا مونځ وکړو د هغه اجر ده، که چا علم وکړو اجر ده، چا جهاد وکړو اجر ده، چا صدقه وکړو اجر ده. څه مهربان رب دی. او په دې هر څه کې موته شاته پاتې شو. د دې انسان نه لوی بدبخته تاسو بل معلوم دی چې په دې دومره څه کې موته شاته پاتې کېږو. دومره پراخه رحمت دی د هغه. او ځکه بعضو سلفو به دا خبره کوله او د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نقل وی رب العالمین چې به د قیامت په ورځ کوم رحمتونه راوري د هغې تپوس مه کوه. ولې؟ ځکه چې رب العالمین دا رحمت سل برخې پیدا کړی دی. یو برخه د دنیا ته راکوزه کړې ده، یو کم سل برخې د الله سره دی د قیامت په ورځ به په دې انسانانو راوري. اوس د الله دې رحمت ته ګوره اوس چې په موږ باندې کم دی ته سوچ وکړې چې هغه یو کم سل برخې رحمت هغه به څنګه وي. نو چې په دې دومره څه کې موږ په الله باندې ځان ونه بخو که نه موږ به لوی بدبخته خلک یو.